پخوانه زوانه دا کیسه دروره خو باران ډیر وو وس کم دیو پخوا مونږ تاسو خلی ده چې په خپ ټیم ټیم باران کې نو وس به ټیمه کیږي په ټیم کیږي رو وچکالی ډیره ده مخکې به اوس سیلابونه چې په کوم ځای کې ګورې وایي سیلاب راوتی دی په داسې ځایونو سیلابونه راځي چې به هغه زیات دغه نه وي زمونږ کاروبار ټول هم د دیکانۍ نه روان دی او بس دې جوړېدو سره دا تغیر راغلو چې اوس مونږ ډېر مخکې به په اتو ګنټو په اوو ګنټو کې اوبه نه رارسېږي اوس په لس منټو کې رارسېږي مخکې به په څلور ورځو پنځو ورځو کې پټیانه اوبه کېده اوس په ګنټې کې اوبه کېږي مخکې به مثال د خبرې چې رومیان به وکرل هغه به نه کېدل د تندې د لاسه اوس لختیا مونږ له جوړ شو اوس ښه ښایسته اوبه راځي راله